بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو د پروګرام پریس ګیلری سره زه محمد وسیم ستاسو په وړاندې یم پروګرام کې عموما مونږ په اسلام آباد کې چې کوم موضوعات راغلي په 13 هفته کې نو پاغه باندې مونږ خبرې کوو بیا پاغه باندې چې کوم په پریس ګیلری کې خاص کر هغه زیر بحث راغلي هغه موضوع د بحث لاندې راغلي نو پاغه باندې هم مونږ کوشش کوو چې د جرنالیسټ اپینین پاغه باندې ستې خلکو پاغه باندې سو ویل دي په ګیلری کې په پریس ګیلری کې پاغه باندې سو غنګوسې شوی وي پاغه باندې مونږ ستاسو سره خبرې کوو یا چې کوم ایونټس راتلونکي وخت کې وکیږي پاغه باندې د جرنالیسټ رائے سو د خلک پیسوای پاغه باندې مونږ هغه مونږ ستاسو سره په دې پروګرام کې ستاسو په وړاندې راولو په 13 هفته کې یو ډیر غټ ایونټ شو یعنی پرون چې کوم غټ ایونټ شو هغه په اسلام آباد کې د سینټ په الیکشن پاغه کې د چیرمن سینټ او د ډیپټی چیرمن سینټ ټاکنه و سره د دې چې مونږ ویلی شو ورته یو اپسیټ شو اپسیټ پاغه سنس کې چې اکثریت چې د چا سره و نو هغه بایله او اقلیت چې د چا سره و یا چې څوک په اقلیت کې و نو هغه غالب راغې اکثریت په اقلیت په اکثریت باندې غالب راغې دا څنګه وشول آیا دا د مخکې نه اکسپیکټډ وه او که نه وه په دې حواله باندې زما سره د هم د پارلیمنت بیټ چې څوک کور کوي پرون ټوله ورځ زموږ سره هغه په پارلیمنت هاوس کې هم وو دا کوریج هم کوو د دغه سیز نو د ګوهر میسود سینیئر صحافی دی رپورټر دی زموږ سره هغه په پروګرام کې موجود دی هغه له زحمت ورکړی دی کوشش به کوم چې د هغې نه هم دغه سوالونه وپوښتم د هغې تپوسونه د هغې جوابونه د هغې نه واخلم ګوهر میسود په خیر علی پروګرام ته ډېره مننه تشکر ګوهر وړومبی خو راته دا ووایه د کوم نتیجه چې پرون راغله تاسو هم داسې اکسپیکټ کوله یو خدا په پاکستان کې خو خلک وایي چې هر سیز اکسپیکټ کولی شي خو اسې عددي یا نمبر ګیم ته چې کتلې نو داسې په ذهن کې راتله چې داسې به وشي وسیم مننه پرون چې کوم لکه کالکولیشن مونږ تاسو ټول چې هلته صحافیان مختلف دوستان بناستو دا کالکولیشن به مو لګولو که نه نو دا هغه کلکولیشن په حساب باندې اعداد په بنیاد باندې چې د اپوزیشن سره څونه سیټونه دي او د حکومت سره څونه سیټونه دي نو دا خبره د منلو نه وه چې مطلب حکومت به دا سیټو ګټي یعنی صادق سنجرانی به جوړ شي بیا خاص کر چې کله الیکشن شروع کېدو نه اول دا هیډن کیمرو خبره رااله نو بیا خو بیخي مطلب دا سیز کلیر شو چې یار اوس خو دغه مطلب کېدی هم نشي چې سنجرانی جوړ شي ځکه چې عددی چې کوم کلکولیشن وو هغې مطابق یوسف رضا ګیلانی بالکل په جوته باندې ګټلې وه خو د حالات چې رو رو بدلېدل را بدلېدل الیکشن وشو انتخاب سلسله وشوه ګنتی شروع شوله هغې نه پس چې دا خبره را مخکې شوله چې د ګیلانی اووه وټونه مسترد شوي دي ځکه چې پریزایډینګ آفیسر دا وایي چې په هغې باندې دا مهر غلط لګېدلی دی هغه خبره ځان ته ګوشي یو بحث لري چې خبره صحیح ده یا غلطه ده خو په هغې بنیاد باندې اووه چې مسترد شو لوټونه نو صادق سنجرانی جوړ شو دلته یقیني طور باندې زه به دا ووایم چې بیخي دا اکسپیکټډ نه وه چې سنجرانی بیا ګټي که مونږ هغه عددي قوت ته وګورو چې کوم د اپوزیشن سره وو خو په بل طرف باندې چونکه تاسو په خپل انټرو کې خبره وکړله چې په پاکستان کې څه هم اکسپیکټ کېدی شي زمونږ که د کرکټ ټیم وګورې نو ان اکسپیکټډ کېلېږي زمونږ پالیټکس که وګورې که نه داسې داسې ډاینامکس محرکات پکې راځي چې هغې په بنیاد باندې بیخي د عوام د خلکو د میډیا یو رایه وي او په بل طرف باندې فیصله یا حقیقت یا چې یو نتیجه وي هغه بیخي د هغې الټ راشي نو زمونږ هغه سیستم یو ځل بیا د معاشرې سوچ هم دا شیکی شي مطلب هلچل پکې پیدا شي نو یقینا پرون چې کوم یو ټول عمل وشو هغه عمل نه صرف د صحافیانو د میډیا دپاره داسې عمل و چې هغه ورته حیریان شول چې دا څه وشول او ګوهر ګور په تېره پیر هم دغه شانتې یو اپسیټ شوی په جرنل الیکشن کې کله چې د یوسف رضا ګیلانی او د عبدالحفیظ شیخ ترمنځ الیکشن وو په هغې کې هم عددي یا نمبر ګیم چې کوم دی نو هغه بدل و هغه خو ظاهره خبره د اکثریت ته رولینګ پارټي سره و خو راغې د اپوزیشن صادق سنجرانی یوسف رضا ګیلانی وګټله او عبدالحفیظ شیخ پاتې شو نو تاسو په خپله باندې اوس وګوایئ چې لکه څو دومره غټ شاک نه و د جرنالیست لپاره په ګیلری کې خو اسې خلکو یو اواز وکوئ داسې وه اگزیکټلی اصل کې زه به دا ووایم چې چونکې د یوسف رضا ګیلانی او د حفیظ شیخ چې کومه مقابله وه
په هغه کې زمونږه نه صرف سنیټرز بلکې زمونږ قومي اسمبلی هم په هغه کې ووټونه اچول. نو دیزل چې اوس پرون کم ووټونه وشول د چیرمن سینټ او د ډیپټي چیرمن سینټ لپاره دا ټوټل 100 ووټونه وو. او په هغه ټیم کې چې کله یوسف رضا ګیلانی او حفیظ شیخ ته ووټونه کېدل هغه د قومي اسمبلی ووټونه وو راؤنډ اباؤټ 350 ووټونه چې کوم د قومي اسمبلی ممبران دي هغو اچول. نو 350 کې بیا هم اونچ نیچ یو سړی وایي چې دا چانس کې دی شي. خو پرون چې کوم یو اپسیټ راغی که نه دا خو ټوټل 100 یعنی 98 ووټونه وو. په 98 کې جماعت اسلامي خپل ووټ نه واچولو او اسحاق ډار چې کوم د نون لیگ وال دی هغې خپل حلف نه دی اخیستی چې اوسه پورې هغه د سینټ سیټ دغسې یا پروت دی. نو په 98 ووټونو کې دا یو سوچ کونه چې مطلب د حکومت دونه سیټونه دي دونه کسان دي او د اپوزیشن سره دونه کسان دي او دا بالکل واضحه وه کلیر وه. هغه د یوسف رضا ګیلانی چې کله انتخاب کېدو ایز اے سینیټر هغه ټیم کې بیا هم د قومي اسمبلی ووټونه وو. سړی ووایي چې 350 ووټونه دي کېدی شي څوک خرچ شي څوک څه وشي څوک څه وشي. او دا پرون وال خبره خو بیا ریجیکټډ ووټ هغه چانس پکې هم بیا ډېر وي. خو بیا ګوهر کو دې ته وګورو لکه په ډیپټي چیرمن سینټ په انتخاب کې ووټ ریجیکټ نه شو. دې باندې ما خپل فیسبوک باندې هم په دې باندې پوسټ کړی وو چې یو طرف ته که زه دا سوچ وکم که نه چې ګورې د یوسف رضا ګیلانی 7 ووټونه مسترد شول په دې باندې دې واردلو. په بل طرف باندې هغه مقابله د غفور هیدری او د میرزا افریدی په منځ کې وه د ډیپټي چیرمن سینټ دپاره. نو آیا دا چې کوم ووټونه د یوسف رضا ګیلانی وال مسترد شول دا ووټونه عبدالغفور هیدری ته ولې نه پرېوتل؟ یو سوال دی زما په نظر کې یقیني طور باندې چې اندرون خانه سینیټرز په دې کې خرچ شوي دي. زما چې خپل سوچ دی زما کوم اسسمنټ دی زما کوم معلومات دي که زه صرف دیسیز ته وګورم چې پی ډی ایم وال دا خبره کوي چې زمونږ دا ووټونه یې غلط مسترد کړل ټیک ته په دې پوینټ باندې خو دلته مونږ دا اتفاق وکړو چې یس دا ووټونه حکومت یا چې کوم پریزایډنګ آفیسر یې جوړ کړی وو دا ووټونه یې مسترد کړل او یوسف رضا ګیلانی یې وهرولو. او په بل طرف باندې دغه ووټونه بیا چې کوم د حکومت ډیپټي چیرمن سینټ ته میرزا افریدی هغې ته زیات ولې پرېوتل؟ یو سوال دی زما په نظر کې دلته څه په اردو کې مقوله ده که نه چې دال میں کچھ کالا ہے. ما ته داسې ښکاري چې کچھ نه ډېر څه کالا دي پکې ځکه چې که چېرته داسې وایي چې د پریزایډنګ آفیسر دا خبره دروغجنه کوي یا یو دوکه کړې ده یو فراډ شوی دی یو لکه څنګه پی ډی ایم الزام لګوي چې غلې وکړله داندلی وشوله دا 7 ووټونه مسترد کړل او صادق سنجرانی یې پہ زیات شلو نو هغه جوړ کړلو. نو دا ووټونه ولې میرزا افریدی ته ولې پرېوتل؟ ولې پرېوتل نو مطلب دا یو ډېر غټ غټ سوال دی. سوال هم دی ګوهر کو فرس کا دغه ووټونو کې مطلب یو خدا دا چې پرون چې هغې پریس کانفرنس وکړو قمر زمان کا را دلی کسانو اپوزیشن لیډرز نو دی خدا وی چې موږ عدالت ته ځو د دې ووټ تعین به کوو کوم چې ریجیکټډ ووټ دی چې دا ریجیکټډ دی او که نه دی ځکه چې ایز پر رولز د الیکشن ناغي وی چې دا خو په خانه کې دننه مهر لګیدلې دي اوس کو هغه په نوم د پاسه دی او یا د نوم د مخې ته دی خو په خانه کې دننه دی. اټ مینز چې دا د بل چا په خانه کې نه دی د یوسف رضا ګیلانی په خانه کې دننه مهر لګیدلې دي نو ووټ دا هغه دی دغه تعین هغه وی چې موږ به کورټ نه زموږ ایکسپیکټیشنز دا دي چې هغه به انصاف وکړي او دغه ووټونه به راکړي. دویمه خبره کو فرض کا یوسف رضا ګیلانی 42 ووټونه اخلي اوس 42 ووټونه ټیک خېږي نو دا و کسان چې دا چا دا چل کو نو دی ولې ټیک ووټ نه ورکو؟ بالکل دغه خبره اول خو که مونږ دې ته وګورو که نه چې اپوزیشن دا خبره کوي چې مونږ عدالت ته ځو وسیم په دې کې دین مخکې مختلف کیسونو کې په دغه حکومت کې مونږه کتلې دي چې دغه پی ډی ایم دغه اپوزیشن جماعتونه مختلف قانون لیگ دی پیپلز پارټی دی یا مولانا فضل الرحمن دی هغه دا آواز اوچتوي چې عدالتونه آزاد نه دي چې کومه فیصله د دوی په فیور کې راشي نو وایي چې عدالتونه آزاد نه دي او چې کومه د دوی مخالف د دوی په فیور کې راشي نو وایي چې ډېره ښه فیصله وشوله عدالت انصاف وکړو چې مخالف راشي نو وایي چې عدالتونه آزاد نه دي. دغه حال د حکومت دی. نن فار اگزامپل دا یو سیز مخکې بحث ته کېښودل شي که نه چې دوی وایي چې
دسې چې کوم رولز دي کنه دا خانه دوی خی چې په دې خانه کې رستو وی کمخ کې وی خو چې په دې خانه کې وی کنه نو دا رولز مطابق دا ووټ صحیح کاست شوه دی او دا یوسف رضا ګیلانی ته تک پکار دی نو په بل طرف باندې دا خو اوس صرف د اپوزیشن یو خبره ده ما خو دا پیپر قتل نه دی نه تا قتل دی نه چا قتل دی چې دا کم و مسترد شوی ووټونه دی آیا دغه ووټونه په حقیقت کې غلط دی باندې سټیمپ لګیدلې دی یا غلط نه دی لګیدلې د دې پروسس نه چې کله مخکې راشو مونږه نو بیا به هلته عدالت ګوري عدالت به دې سیسته ګوري چې آیا اول خو دا رولز شته هم کشته هم نه ګوره اوس دوی خو یو سټیټمنټ ورکولی شي دوی یو بیان د سیاستدان کار هم دغه دی چې هغه سیزونه په بیانات باندې مکس اپ کی او حقیقت څه دی یو خو به د عدالت د رولز نه پته ولګي او بل آیا په حقیقت کې دا سټامونه داسې لګېدلی دی لکه چې څنګه د اپوزیشن وال خی د دې سیز خو به زه وایم چې هلته اندازه ولګي خو دویمه خبره به زه ورسره دا هم وکم چې نن سبا په موجوده حالات کې مونږ مختلف پرسپکټیو کې عدالتونه وګورو اغا چاہے دنے بدلتونه دی یا اغا زمونګه مختلف د لوئر دی هایر دی یا سپریم لیول کورٹس دی کنه نو پغه کې ډیر ډیر داسې فیصله را للې چې پغه په میډیا باندې هم ذکر وشو سټیم خو د واتس اپ خبره کېدله چې غیر مقبولی فیصله پکې او غیر مقبولی فیصله پکې را للې نو آیا اوس دلته دا قتل پکار دی چې کدا فیصله یو زل بیا د اپوزیشن خلاف راشي نو اپوزیشن به آیا دې ټیم کې بیا دا چغه وایي چې عدالتونه مونږ ته منظور نه دي یا دا یو مثال هم نشته دی چې غنی یو عدالت ته طرف نه بیا دا فیصله راشي چې دا وټونه د غشول او داغې نه بعد سره دی چې هغه او تم واغستو داغې نه بعد دی پکې بیا دوباره دی بل چیرمن سنټ راشي واغې دی اوت واخلي دغه مثالونه هم مونږ ته نه دی میلاو شوی ګرانو کتونکو په پروګرام کې بس اخلو یو دمره د مینه بعد بیا د ګوهر میسود نه نور ته پوسونه هم کوو کتونکو پروگرام پریس گیلری کی زو محمد وسیم تاسو ته واری بیا هر کله ویمه پروگرام کی زما سره عملګرتیا کوي گوهر میسود څوک چې تکړه جرنالیست دی په اسلام آباد کې د پارلیمنت هاوس بیټ کې پروگرام کې مونږ د مینا وړاندې خبره کوله د سینټ په اوسنی الیکشن باندې الیکشن متعلق یو شمیر تپوسونه راغلل یو شمیر غنګوسې په پریس ګیلری کې خورې شوې په هغه باندې مونږ خبرې کوو گوهر یو خو د هډن کیمراز دا خبره چې راغله تر اوسه پوری مونږ چې وکتل نو نه حکومت دا حکومتي ډله دا غني چې غني دا چا لګولې دي بیا مونږ لګولې دي اپوزیشن وایي چې هم دیو لګولې دي ځکه چې دیو په نگرانه کې هر څوک کیږي چیرمن سینټ د دیو ته پرونه پوری بیا دا پریزایډینګ افیسر هم دیو اپوینټ کو نو بل طرف ته د سینیټر محسن عزیز وایي چې دا خو د دیو د وختو کسان دي د سیکرټری سینټ یا د نور د چې کوم سرجنټ دي د سیکیورټي دا خو دیو لګولې دي دیو د وختو خلک ته نو ستا په خیر باندې به دا معامله سو هل طرف ته لاړه شي البته کیمرې خو لګېدلې دي هغه په شواهدو باندې راغلي دي چې کیمرې لګېدلې دي وسیم زب د ټولو خبرو نه مخکې به یو بل خبر وکم زمونږه بدقسمتی ده د پاکستان کې چې څونه انسانان اوسیږي کنه د دوی بدقسمتی دغه ده چې نه سیاستدان مونږ ته هغه سیاستدان میلو شول چې کم د عوام سوچ لري او نه زمونږ په ادارو کې چې کم سربراهان دي هغه سربراهان خدای داسې راکړل چې د عامو خلکو سوچ کړی وي پرون یقینا لکه مختلف انټرنیشنل فورمز باندې چې وګورې کنه نو دا یو انتهایی د افسوس او د شرم خبره ده چې زمونږ د اعلی ایوان د چیرمن انتخاب کیږي د هغه په پولینګ بوت کې د ننه کیمرې برآمد کیږي چا هم لګولې دي چا هم لګولې دي خو سوال دا دی چې زمونږ د اعلی چې کوم مکننه دی قانون جوړولې اداره ده هغه د چیرمن انتخاب کیږي او په هغه کې د ننه کیمرې لګېدلې دي او مونږ وایو چې مونږ جمهوریت او یا د ازادۍ خبره کوو
دا سیز زمونږ د عام خلکو د پاره انتهایی افسوسناک او شرمناک ته چې مونږه د سه حکمرانان را مخ کیږي یا په مونږ باندې حکومت کوي. دوه خبره چې ګوره دا یو حقیقت ته چې اپوزیشن وای چې حکومت لګولې دی، حکومت وای چې اپوزیشن لکه څنګه د فواد چودھری هم پکې سټیټمنټ راغې کنه چې دوی چې څنګه راننه وتل نو دوی ته پته ولګېدله چې کیمرې لګېدلې دي او واویلې شروع کړله. او بل طرف ته هغه احسان اقبال وایي چې شکریا فواد چودھری وزیر سائنس صاحب چې تاسو مطلب دا نوې ټیکنالوژي هم موږ ته را ایجاد کړله. زه وایم چې ګوره اوس په دې لیول کې چې که څوک دا چې کوم اعلی حکام دي هغه چاهے دا اپوزیشن دي یا دا حکومت دي هغه دونه کم عقل نشي کېدی چې راځي او هغه کیمرې لګوي او په دې سیزونو باندې. لازمی خبره ده دا چې چا هم کړي دي یو چین په ترو باندې شوي دي او د بده مرغه به زمونږ چې بیا هم د دې ښکار کیږي د دې ګناهګار تیراو کیږي هغه به بدبخته چرته یو چپړاسي وي یا به یو کلارک وي یا به یو عام کس وي سارجنټ به وي چې د هغې نقصان د هغې تکلیف په حکم انسټال شوی دی هغه به مخکې راجوت نه شي ځکه چې زموږ د پاکستان د تاریخ پاتې شوی دی. نن زه وایم چې دا ښه څیز شوی دی یا بد څیز شوی دی غټه خبره ده وړه خبره ده دا ځان ته ده خو کم از کم په داسې سیزونو باندې چې څوک هم ملوث دي چاهے په هغې کې زمونږ د اوس چې جوړ شو موجوده چیرمن سینټ صادق سنجرانی ملوث دی نو انتهایی سزا دا ورکړې دی شي چاہے په دې کې زمونږ سیکیورټی آفیشلز انوالو دي حکومت انوالو دي یا اپوزیشن جماعتونه انوالو دي په کار دا چې دې ته انتهایی سخت نه سخت سزا ورشي چې خلکو ته پته ولګي بل ورځ چې څوک داسې راځي نو کم از کم نن زمونږ په ملک کې جمهوریت مونږ کوو خو دونه بدنام شوی دی جمهوریت چې په حقیقت سره را باندې وای چې خلکو د جمهوریت نه نفرت وشو. زنګ یو سینیر خبره کوله زنګ سره دلته په ریپورټینګ کې هغه وایي جمهوریت بهترین انتقام ہے اور تو انتخابات بهترین بدلہ ہے کنه د دې مخ کې انتخابات شو هغه کې اقلیت پاک اکثریت غالب شو دا بل انتخابات شو دلته اقلیت پاک اکثریت غالب شو بالکل بهترین انتخاب بهترین بدلاو واغستل شو. گوہر تاسو په خپل باندې د قبایلی اضلاع سره تعلق ساتي ډیپټی چیرمن هم د خیر زمونږ د قبایلی اضلاع نه راغی سو غنه تاسو په خپل باندې از جرنلست تاسو فیلینګ سو دی سو ډیره خبره ده سو ډیره غټه خبره ده د قبایلو د پاره چې ډیپټی چیرمن سنټ سیټ لاړو قبایلی اضلاع ته یقینا زبا مرزا افریدی زمونږ ډیپټی چیرمن جوړ شو د سنټ او د زړه د منځ نه باورته مبارکې هم وایم او چونکه زمونږ قبایل د مختلف موکو باندې دعا سلام ور سره کیږي په جنګلو دا ورسره خدا یو حقیقت ته زبا بیا دا وایم چې د بدمرغه هغه پبلک پمنس کې اوسې دن کې پالیټیشن نه دی هغه چرته د سه پالیټکس نه دی کړي چې هغه د خلکو پمنس کې ګرځېدلې وي د قبایلو په غمونو کې راوچت شوی وي د قبایلو چې کوم مشکلات کوم مصیبتونه اوس پورې په تیر شول الته د چرته आवाज اوچت کړي وي د دوی د خیر د خېګړې د پاره د داسې یو میگا میگا پروجیکټس باندې سیزونو باندې کار کړی وی چې مونږ دا خبره وګڼو چې یار مرزا افریدی کنن جوړ شو نو د پرابلمز پته شتا هغه بس حل تلاړ شي خدا یو حقیقت لکه سګه صادق سنجرانی د بلوچستان نه راوخستلو چې هغه د بلوچستان یو کمی په پوره شولا چې دا وګوره مونږ د بلوچستان نه د چیرمن سنټ د پاره کس راوستلو په هغه انداز کې د قبایلی ازلانه مونږ ډیپټی چیرمن د سنټ د پاره راوستلو د مرزا افریدی په شکل کې نو الله دا وکړي چې مرزا افریدی ډیر زیات پرو اکټیو پاتې شي د قبایلو چې کم جنون مسایل دي صرف او صرف په دې باندې نه چې مطلب یو سټیټمنټ جاری کړی وي یا یو رولینګ ورکی ادارو باندې دا پریشر بلډ کی به حیثیت یو ډیپټی چیرمن سینټ چې تاسو د قبایلی اضلاع د پاره چې کم د دوی د کورونو مسلې دي د دوی د نقصانات مسلې دي د دوی د کمیونیکیشن مسلې دي الته چې په کم لیول باندې کرپشن شوی دی او کیږي په دې سیزونو باندې کچرتا مرزا افریدی خپل توجه ورکی زما په نظر کې دی سره پورشت د ډیپټی چیرمن سینټ رولینګ چې دی نو هغه ځان لکه خدای او سوموټو اختیار دی اگزیکټلی نو کچرتا په دې سیزونو باندې مرزا افریدی راوچت شي اقداماتو کی او خلق د دې فیصلو د د احکاماتو ثمرات وویني نو زه به وایم چې په حقیقت کې تر اوسه پورې په فاټا کې په قبایلی اضلاع کې داسې لیډر نه دی راوچت شوی چې هغه د قبایلو د پاره د قبایلو مسایل حل کړی وي او په حقیقت درته وایم وسیم او زه به دته دا مبارکي ورکم
چې د بد قبایلو اغه لیډر وی چې په تاریخ کې بد د نام پروت وی خو کچرته د سی وی لکه څنګه دوه درې کال مخکې صادق سنجرانی چیرمن سنټ پاتې شو او د بلوچستان د پوره مخصوص لیمټډ بیانات او مخصوص سیزونو باندې د کار وکړلو نو په بلوچستان کې بد د نامو نشان ماته نخکاری د سی با هر قبایل سډیر داسې د اسلام آباد په شان جرم نه واړي قبایل بزیات نه زیات یو درې غټ مشکلات په یغه به حل کول غواړي تعلیم بغواړي صحت بغواړي زیات نه زیات کنه کمیونیکیشن انفراستراکچر بغواړي دینه سیوا بسونه غواړي دوی هنر الته دوه سه غټ سیزونه شته دینه چې یو لکه مطلب لایف سټایل به اسلام آباد برابر نه غواړي چې ماته پارک جوړ کا غو فسیلیټیز نه غواړي هغه خود دوی تصور کې نه ورزي چې یار مونږ ته دوی خدا وایي بلد وسره نه دي الته زمونږه د پولیس ریفارم زره اوچت شي د دوی چې کم کورونا وران شوی دي کاروبارونه وران شوی دي کم نقصان ورته شوی دي هغه پیسې پر ریاست پاکستان په حکومت پاکستان باندې ډیو دی ورکول چې هغه پیسې ورته را وباسي او د دینه علاوه الته چې کم کمیونیکیشن لاین دی روډونه دی انټرنیټ دی یا د دینه علاوه الته چې د ایجوکیشن مسائل دی دا خاص کر سکیورټي حواله سره چې کم مسائل دی په دې باندې کا دې لګ زور وکي لګ محنت وکي د محکمو ذمہداران رو غړي اغي ته وای چې خپل فرض ادا کړي بالکل دا سینه بالکل دې کې شته د پیسو ورکول وته هم بزوي چې دوه غټ د بجټینګ ور دي ضرورت نشته چې د اجلاسونو رو غړي او دغه وکي چې به دې ته بجټ الوکیټ کړي دا چې د بجټ مسله راشي نو بیا پکې څنګه فینانس ډیپارټمنټ یا ډیویژن انوالو شي او هغه بیا پیسو ورکول کې لګ شمتیا کوي دا چې خزانه کې سوشته دي نه دیکھیے بھائی یہ وڑو کے خبر ادا ہم ایٹ کم گوری زمونگا دا سیفران دا سینٹ کمیٹی چیئرمین تاج افریدی پاتے شو اغم افریدیو اغا چکم زور وکڑو اغا بحثیت یو سٹینڈنگ کمیٹی چیئرمین اغا دا غی سوکات نوی دا ڈپٹی چیئرمین سینٹ پا خوالا دیر زیادہ کمیٹی چیئرمینان وی نو اغا دونو کوشش وکړو چې دا فاټا کم از کم چې دا کم دا ایجوکیشن دا میڈیکل او دا انجینئرنگ په مختلفو یونیورسيټي کې سیټونه وی هغه د ډبل کولو حواله سره 13 ورځې ما قتل چا غا نوټیفیکیشن هم جاری شو چې یو ځل بیا ورته کوټه ډبل شولا نو که یو د کمیټي چیرمن سټینډینګ کمیټي چیرمن دونه پورې اقدامات کولی شي زه وایم چې د ډیپټي چیرمن سره خو ډیر زیات اختیار دی او دا اختیار په کار د چې میرزا افریدی استعمال کی اسه نه چې صرف او صرف د حکومت په دې رحم او کرم باندې پاتې شي چیرورا زما زمو ڈپٹی چیئرمین ته منتخب کړم نو بس چې اوس تاسو سو وای ز اغه کوم کم از کم دی به حکومت په دې باندې قائل کوي ادارې به په دې باندې قائل کوي چې زمو انتخاب می زما مو کړی دی زمونږ د خلکو مسائل دي مصیبتونه دي مشکلات دي دا په پرایورټی بیس باندې ما لس ډیمانډز جوړ کړل یا لس پوینټس می جوړ کړل دا پوینټ وایز تاسو راته حل کول شروع کول شروع کړي نو زیات نه زیات دا اولنی درې دي حل کې دا دي خپل برخه کردار ادا کی اینه بعد دا او نور درې بیا بل چاته سړې په پری دي دا نور درې بیا بل چاته سړې پری دي خدای اولنی درې دي حل کې گور جان اول د سینټ چونکی دا الیکشن وشو او پریکټیس ډېر ښه پریکټیس دی زل لیوارې بیا پاتې نشو دا غستل خرڅولو حواله سره د هارس ټریډینګ د اصطلاح د استعمال حواله سره به تاسو کو ته فکر وکړئ نو د سینټ الیکشن په باره کې بیا عمومي تاثر بیا دای خلک وایي چې یاره زمونږ سره هم د غنی د امریکا په شانتي الیکشن کې دی چې ډایرک خلکو په خپل باندې د سینټ نمائنده په خپل الیکټ کولې ډایرک ووټ کې دی د سینټ د نوم سینیټر نو استاد هم په خپل هم دا غنی چې غنی زمونږ دا نظام فیل دی لہذا موږ لم نظام بدلول دی او سینیټر زمونږ په خپل د خلکو نه راتلل پکار دی تاسو دا غنی چې داسې پکار وسیم 2012 کې ز یو ایس ای کوم اولتا مختلف وخت باندې هر میاش دوه میاش ته پنځ پنځه میاش ته پسنه سره الیکشن کیږي او دلته زمونږ بدبختی دا ده کنه زبا وایم چې د کم امریکن سیستم دی دغه ډیر ښه سیستم دی خو د هغې دپاره موږ ته ډیر وخت پکار دی ځکه اوس چې زمونږ د کم جنرل الیکشن کیږي کنه په دې کې چرته 35% ووټ پول شوی وي 30% 40% زمونږ هغه 50% ووټ هم نه پول کیږي یو خو زمونږ په خلکو کې اویرنس نشته دی او بل دویمه خبره دا چې عوام وایي چې یار د ووټ نه زمونږ مسائل نه حل کیږي ځکه چې تر اوسه پورې داسې سر ریکارډ پاتې شوی نه دی زمونږ چې کم پولیټیکل لیډرشپ دی هغه لیډرشپ راځي چې هغه د مخصوصو مفاداتو سره تړلی لیډرشپ شپوی د عوام نه راوچت شوی لیډرشپ نه وی نو په دې سیزونو بنیاد باندې یا په دې گراوندز باندې زه وګورم کنه چې الریډي زمونږ په جنرال الیکشن کې 30% 35% 40% خلک پارټیسیپیشن کوي
نو کچرتا دا سینټ انتخاب مونږه عوامي خلکو ته راوړو یا ترسو چې په هني راغلي ترسو نه پوره چې دا اویرنس نه راغلي په دې سيزونو باندې مونږ ته دا باور نه وي شوی چې یار زما د ووټ س اوقات شته دي صرف او صرف دا پالیټیشن د ځان د فائدې لپاره نه استعمالوي یا د چا سره ګډ جوړو کې پروجیکټونه خپل کوي عوام ته څه فائدہ نه ورکوي اغه وخت پورې ماته نخ کاری چې زمونږ عوام پکې انټرست واخلي یا مطلب صحیح او په دې سلسله کې به یو وړو کې ایډیشن وکم د بد مرغه زمونږ میډیا ته په پازیټیو کردار ادا کول په کار وی نه کې صرف او صرف مخصوص پولیټیکل پارټیز مخصوص پولیټیکل لیډرز چې هغه دوی را مخکې کوي ډیره مننه گوهر جان تاسو موږ له وخت راکو ګرانو کتونکو ترسو پوری چې انتخابی اصلاحات نه شوي تر هغه پوری سمانه ندارت والا خبره ده چې کاغذ موږ هر الیکشنې د خلکو په هم دغه شانتي بے باوري هم دغه زمونږ نه نه خبرونه د بل پروګرام پوری تاسو نه اجازه غواړو د خدای پامان